د متحده ایالاتو د ولسمشر مرستیال مایک پنس پر اروپا تور ولګاوه چې پر ایران د امریکا بندیزونو ته تاوان رسوي. اوس هغه وخت را رسیدلی دی چې زموږ اروپایي شریکان د ایران له اټومي معاملې نه ووزي. خو د ایران د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف نن د یک شنبه په ورځ پر امریکا نیوکه وکړله چې دا د ایران په مقابل کې د امریکا غیر صحیح وقده ده چې له اروپایي اتحاد نه غواړي چې د ایران له اټومي معاملې نه ووزي. پرون دلته په میونخ کې ښاغلي پنس دا بې ګټې خبره تکرار کړله چې په ډېر کبر یې له اروپا نه وغوښتل چې په کار د اروپایي ټولنه له امریکا سره په دې کې یو ځای شي چې خپل امنیت ته تاوان ورسوي او خپل تعهدات مات کړي. د ښاغلي ظریف مقصد هغې نړیوالې اټومي معاهدې ته اشاره وه چې د امریکا او اروپایي ټولنې له خوا نه ورسره په ګډه شوې وه. ښاغلي پنس د میونخ په کنفرانس کې له مسکو سره د اروپایي ټولنې پر اړیکو هم نیوکه وکړه ده او د ګازو د پایپ لاین هغه پروژه یې وغندله چې له مسکو نه جرمني ته ګاز رسوي. خو د جرمني صدر اعظم انګلا مرکل دا خبره رد کړله چې د مسکو پر ګازو اتکا لري او د ایران په اړه هم د اروپایي ټولنې د دریز ملا وتړله. helfen wir der unserer gemeinsamen sache unserem gemeinsamen ziel nämlich die ayamang lakhpale gade eda sara che pade toga che de iran de zianman nufuz aghizi kam kum rastakaw aw kale yawazini tawafuq na ham wozu sadra azam angela markel wel da tawafuq wa kuchnai wasila da che muk par iran pa nur barkho ke fishar rawastale shu khagali pens da america ghoxtana da nato mutahidin ta biya tikrar kala che da difai lagh budija ke khpal ajmana pura kandi. د ناتو نه تقاضا دا و چې د خپل ناخالص ملي عاید 2% دفاعي بودیجې ته ورکړي. خو د ناتو لګښت 240 میلیارد دی، مګر که د 2% د تعهد بودیجه وشمیرل شي نو هغه 306 میلیارد ډالر کیږي. د اروپایانو او امریکایانو ترمنځ دا پوښتنې او دا فشارونه ډېر اشنا دي، په داسې حال کې چې دا ادعا کوي چې موږ له مشترکو خطرونو سره مخامخ یو. خو د میونخ د امنیتي کنفرانس زیاته برخه د دواړو متحدینو ترمنځ په روان جنجال او تشنج باندې تیره شوه. نسیم ستانزی، امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.